زه چې دا کومې نورې پارټۍ الیکشن ته ولاړې دي زه دی نه تپوس کوم حکومتونه خو د ټولو پارټو 15 کاله په دې ملک کې کړي دي د ټولو پارټو ته مکمل او شوې ده زه دی ته په دعوې سره دا وایم چې تاسو خپل هغه 15 کالو کار یو پله کوي او د پی ټی آی دا 8 کاله دور چې کوم روان دی د دې کار تاسو وګورئ نو ان شاء الله چې دا به د هغې نه 100% سیوای دا سیده که نه ده جواب راکړئ دا سیده که نه ده په کار باندې ان شاء الله نه ده پاتې کار دوره کار وشه چې ان شاء الله دا یو تاریخ به جوړېږي او دا به نور هم کېږي په دې چې زمونږ دا ضلع ډېره محرومه پاتې شوې وه هغه الله تعالی د عمران خان حکومت راوسته او چې کله الیکشن نو موږ د خلکو سره وعدې کړې وې چې زموږ منشور دا دی او د خلکو له به موږ دا کارونه کوو او داسې نظام به چینج کوو انشاءالله موږ په دې باندې فخر کوو چې موږ کمې وعدې کړې وې هغه ټولې وعدې موږ پوره کړي دا خلک چې نن راپاڅېدل چا د اسلام په نوم باندې ووټ اخیستی دی چا چې کوم دی نو د سوچ راوړلو په نوم باندې ووټ اخیستی دی چا چې کوم دی نو د بل څه په نوم باندې ووټ اخیستی دی مطلب مې دا دی چې په دې 80 کالو کې دوی ته حکومت میلاو شو تاسو ما ته دا ووایئ چې زموږ دا 8 کاله او د دوی دا 80 کاله تاسو دا کمپیر کړئ چې موږ په دې 15 کاله کې کار کړی دی او که دوی په دې 80 کاله کې څومره کار کړی دی عزت دا زموږ د ټولو عزت نو سوال نه پیدا کېږي چې موږ هغې کې بلکل 1% څه کمپرومایز وکړو چا سره بلکل کمپرومایز یو سړی به وایي زه به سبا ناظم جوړېږم زه به تاسو له دا مسلې حل کوم نو زه تاسو ته وایم چې بهی هغه به کله جوړېږي هغه به کله الیکشن ګټي موږ څخه خو آلرډي زما غوندې ادنا کارکون څخه په کروڑونو روپۍ زما په لاس لګي په ګندپ یونین کونسل کې نه صرف د ګندپ کلي ته وایم 10 کروڑه روپۍ په ګندپ کې لګیا دي او کارونه دا پارټي شروع کړې وه او الحمدلله هغه دې ځای ته مونږ راورسوله سره د ټولو ملګرو پوره ضلع صوابی ملګرو او دا ضلع صوابی او خصوصا ټوپۍ چې کوم دی نو دا د تحریک انصاف ګړ دی ټوپۍ نو ان شاء الله تعالی الیکشن دی د بلدیاتي دا به مونږ خپل الیکشن برپور انداز باندې لړاوو دا د څوک نه وایي چې دا مرګري پر ناست په کور باندې او دای خفه دي یا د خپل کردار نه ادا کوي ټول مرګري ان شاء الله تعالی یو بل سره چې کوم دی په کانټیکټ باندې دي خلوونته مونږ سره میسټیک دا شوی چې زمونږ مرګرو ډیر ګڼ چې کوم دی تعداد باندې هغه په بلدیاتي په ویلیج کونسل او ممبرانو باندې هغه ساغستې ده نو مونږ ته لوونته پرابلم په دا ځای کې راځي چې هغه خپل پتا غو دوه باندې دي